د ننګرهار والي شاه محمود میخیل د دیوالد د کورونا وایرس د خپریدو د مخنیوي کمیټې غړو سره په غونډه کې لارښوونه وکړه چې د وروستیو پریکړو ارزونه وکړي تر څو خلکو ته د سهولتونو پیدا کېدو تر څنګ د ګڼې ګوڼې مخنیوی هم وشي. یاده غونډه چې د وري په شپږویشتمه ولایت مقام کې ترسره شوه، پکې د دې ولایت مرستیالانو، د بېلابېلو ادارو رئیسانو، خصوصي سکتور استازو او یو شمېر نورو ګډون کړی و. د یادې غونډې وروسته د ننګرهار والي شاه محمود میخیل وویل په دې موخه چې د کورونا وایرس د خپریدو مخنیوی وشي، وخت په وخت کمیټه د ګڼې ګوڼې د مخنیوي په موخه پریکړې کوي، خو تجربو ته په کتو د پریکړو ارزونه هم ترسره کیږي. هغه زیاته کړه د نن ورځې په کمیټه کې مسؤلینو ته دنده ورکړه تر څو د تیرو پریکړو ارزونه ترسره کړي، چې له مخې ټول صنفونو ته د کار کولو وخت هم ورکړل شي او هم د ګڼې ګوڼې مخنیوی وشي، چې ډېر ژر به مسؤلین تر ارزونې وروسته نوې پریکړې له خلکو سره شریکې کړي. کرونا د وایروس د مخنیوي عمومي کمیسیون ناسته درلودله او ارزونه مو وکړه چې دا کوم پیدات چې د شپې وضع شوي دي آیا ګټه لري که نه لري او څومره بیروبار کم شوی دی. نو بعضې تغییرات به رامنځته کیږي. عمومي نظر هم دا دی چې د شپې تر یو حده پورې ګټه لري، اما بعضې تغییرات د خوراکي موادو لپاره باید یو تغییر رامنځته شي. نو کمیسیون ته هم دنده وسپارله چې هغوی به یو سکیجول بل جوړ کړي، هغوی کې به ټول اصناف او ټول ګروپونه پکې برخه لري، هیڅوک به زیات متضرر نه شي، ځکه هدف زموږ د وایروس کنټرول دی. هدف دا نه دی چې زموږ تجاران، خصوصي سکتور، دوکانداران یا ولس تاوان وګوري، خو بعضې قیدات کې موږ مجبور یو چې په هغې باره کې تصمیم ونیسو او وخت په وخت خپل تدابیر د هغه ټولنې د عیني او ذهني شرایطو په اساس باندې باید ونیسو او په دې کې به تصمیم نیول کیږي. نوموړی وایي د یادو پریکړو او محدودیتونو څخه یې موخه د ولس ژغورنه ده او هیله یې وکړه چې خلک هم په خپله د ګڼې ګوڼې په مخنیوي کې خپل او د نورو ژوند وژغوري.